السلام علیکم څنګه له خیر دی امید لرم تاسو به خیر دا نن قرآن دازی د کم کسانو چې زمون په ویډیو کمنټس کړو هغه ته بوس مونږ په هغه نومونو باندې خسرنې ولو چې د چا سره وختو داسې نامه به مونږ ورکو نو شروع مونږ کوو ستاسو د مخې شروع کوو د مکسیکو دا چې دی وقار خان چې دی وقار خان انسپری بل بمور رو مهران سیدو چې دی دا خالی مهران سیدو خالی ارمان خان کریم الله چې د منسپر روخته او تاسو ته ورینه کریم الله ارمان خان منسپر خان سیب چې د خالی او تاسو ته ورینه خان سیب خالی عطیف خان پی چې د خالی عمر صادق قبل چې دم خالی سوفیان اس ام سی خالی سمی گیمین مینگورا دو چې دا انسپر رو خطا سمی گیمنگ مینگور انسپری بلال احمد کے ایچ دم خالی خالد خان چیرے دم خالی عمران خان چیرے دم خالی نوید خان خالی سلمان اس ام سی خالی پانزرین چې دم خالی سوجا چې دم خالی سوجا احمد خالی نجیب خان مینگورا دا چې دا ایرپورټس نجیب خان مینگورا ایرپورٹس اوکاس اس ایم سی کینٹین دم خالی محمد سعد پشاور دم خالی جنید اکبر خالی طریق خان کبل اسمال موبایل ضرور مکسکو ده فشانتن سویل خان مینگورا چې د دم خالی مینا جودین کانجو د چې د انسپر رخه تینا مینا جودین کانجو
سویل ملک امن کوټ د دم انسپر را خطی دا سویل ملک امن کوټ وقاس وقاس پان وقاس پان چې دی دم انسپر را خطی دا انسپر وقاس پان جواد حسین سیدو دم خالی جواد حسین سیدو خالی سید پیشور چه دم خالی سید پیشور خالی اجوا ٹی وی اجوا ٹی وی سے جو خالی فرحان ایس ایم سی دم خالی فرحان ایس ایم سی خالی جواد علی جواد علی چه دم خالی جواد علی خالی سید خان سید خان چه دم خالی ریحان خان قمبر ده چه ده پاور بینک ریحان خان قمبر پاور بینک منیر خان قمبر دغه من سپره خریدا منیر خان قمبر چې هماره پاک ٹی وی دی دینوم دی منیر خان قمبر ان سپری را کړی ابیجان ابیجان چې دم خالی فرحان علی نه وکړه دم خالی فرحان علی نوی کلی خالی صدام خان صدام خان چی دی دم خالی دو تا سکو خیلی صدام خان خالی سویل منگوارا منگلوار سویل منگلوار دم خالی حسین جان دم خالی حسین جان سیدو خالی کریم الله بارگین کریم الله بارگین چه دم خالی یه با تاسو تخکاری دی دا چه دا کم کسان رو خطل دا زا تاسو تاسو دوباره خیم تاسو سویل ملک امان کور دا به تاسو ته ښکاري د دې انسپرې ختمې سویل ملک امان کور دا یو بیم چې دی وقاس خان وقار خان وقار خان چې دی د دې انسپرې ختمې دا به تاسو ته ښکاري وقار خان انسپرې منیر خان قمبر د دې انسپرې ختمې دا به تاسو ته ښکاري منیر خان قمبر دا سیمی گیمینگ منگوارا دا دم انسپر را خطی دا با تاسو خیلی سیمی گیمینگ منگوارا کریم الله فرمان خانی دایدین هم دید دا دم انسپر را خطی دا با تاسو خیلی کریم الله اللس کسان دی
مینا جودین دده من سپری رفتی ده ده با تو سفری مینا جودین این سپری ده اوپر وال این سپری ده وقاس پان چی ده ده من سپری رفتی ده با تو سفری وقاس پان نجیب منگوارا نجیب چی ده منگوارا ده با تو سفری ده ایرپارس رفتی نجیب منگوارا عریب خان کابل د دسمال موبایل لخته عریب خان کابل دسمال موبایل او دا ریحان قمبر د پاور بینک رخته ریحان قمبر دا به تاسو ته ښکاري نورونو د قشان زمون چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره یې مخې ته شیر کړئ او هر میاشت کې به زموږ قرآندازي د سینما به وکړي میلوېږي چې چا پکې سره وختل او زمون چینل سبسکرایب کوئ او لایک ورکوئ او نور ملګرو سره شیر کوي او بل دا چې نوی موبایل یوز موبایل کوم موبایل تاسو ته بکاري ریټ معلومات دي او هم تاسو ته ملایږي زموږ په دې چینل باندې ریټ پرته معلومات دي نو تاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د الله په امان.